دانو روح او هغه غمځپلو کورنیو ته ډالۍ ووایي. کله زړه او کله مې ګوګل په وینو سور وي، کله پېښور کله کابل په وینو سور وي، ناوې د وطن مو په ژړا ژړا رنځوره شوه، کله یې شال کله یې اوربل په وینو سور وي، د وطن د تندي خال په وینو سور دی، د ملالې د سر شال په وینو سور دی، د وطن د تندي خال په وینو سور دی، د ملالې د سر شال په وینو سور دی، د ملالې د سر شال په وینو سور دی. په یو ځای کې هم پښتون په امن نه دی، په یو ځای کې هم پښتون په امن نه دی، په یو ځای کې هم پښتون په امن نه دی، په یو ځای کې هم پښتون په امن نه دی. پېښور کابل شاوال په وینو سور دی، د ملالې د سر شال په وینو سور دی، د وطن د تندي خال په وینو سور دی، د ملالې د سر شال په وینو سور دی. زما شعر کې روماني رنګونه نشته خلکه، زما شعر کې روماني رنګونه نشته، زما شعر کې روماني رنګونه نشته، زما شعر کې روماني رنګونه نشته، زما فکر زما خیال په وینو سور دی، د ملالې د سر شال په وینو سور دی، د وطن د تندي خال په وینو سور دی، د ملالې د سر شال په وینو سور دی. دا د لرو د برحال دی ګیلمنه، دا د لرو د برحال دی ګیلمنه، دا د لرو د برحال دی ګیلمنه یاره، دا د لرو د برحال دی ګیلمن. هر دشت هر دیوال په وینو سور دی، د ملالې د سر شال په وینو سور دی، د وطن د تندي خال په وینو سور دی. خدایا د ملالې د سر شال په وینو سور دی، د ملالې د سر شال په وینو سور دی. زما ټولو پښتنو ته دا خواست دی چې هر چیرته میشتې زما غږ اوري، زمونږ دا د 21مه ورځ په پیل ده. بله ورځ ما په پوسټ هم لیکلی و، په تحریر مې هم لیکلی و چې دا سټایلونه پوزیشنونه ښه ژوند د خپلو خویندو میندو تر څنګ د خپلو اولادونو سره دا ماډرنیزم دا ګاډي او دا کاروبار دا پیسې ګټل موږ ته هم خوند راکوي، خو د وطن هغه کونډې بورې یتیمان، هغه کنډر وطن او هغه د غلامۍ ژوند چې پر چیک پوسټ به د سترګې ټیټې نیولې وي، په خپل وطن کې آزاد نشي ګرځېدلی. د هغه خویندو میندو چې د سوات یوه خورکۍ د هغه وایي چې د یوسف علیه السلام غم دی، د خپل میړه په لیدو بسې مې سترګې راوځي، د هغې برکا په وشکولم. د دا په پېښور کې نن چې د وینې ویلې روانې وې، دغو حالاتو دې ته مجبور کړي یو چې په دې د جبر ښار کې په دې نیمو شپو پر سړکو ناست یو، خپل کام د وطن د باقا په خاطر راوتلی. نو له تاسو مو خواست دی چې په دې وطن ډېر سخت بل رنګ جنګ را روان دی، دا ماحول دې طرف ته ځي.